تاسو د یوی ټکی خلک نه او بس مړه بار د دې غر کا پر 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 د مشورې نه تاسو له خو د رحمان بابا غ ملنګان ما خو یاران کړي کم از کم مشوره خو به را کوله څه چلو شو ستندر را پر وته ستندر را پر تر نه پوری تاسو ماته داونه ویلې چې زبا ماستر ته به مسو زاغه ته د مینې اظهار څنګه وکم تارا ته ویلی جوړ ته وای آی لو یو په انګریزي کې مو ته ویلی خو تاسو زما مرګرته ونه کړ یار مړه یار تعالی د مینې چل نه درځي منګه سو کو نو مینې چل نه لایسه په سیکل باندې کې نو مینې شروع وکم ته مینې نه شو سیکل شو بس مړه یار ستا مینې کې کشش نشته ځکه ستا کشش نشته زموږ پکې مګنتیس پر واچو ما کشش پکې راواله کنه یار کشش پکې د کمره راواله مونږ دغه او تاسو هم چې خدایم غیر کا څه مشوره راکړي څه ما یارانی دوستانی هغه ته وګوره سفور شاته ناشته هغه ته وګوره کوم ته ته پیارو شاته ناشته کوم ته جندو شاته ناشته او ډېر دی ورځي په شاپ جانی یو مشوره در کوم پته شته څه کینه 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 پته شته څه مشوره ده صبر را سخ دی دی خیر کا تا دا ور دی نو چوله ما دی خدای دا کومه تا ته نیوا او جانی زده له خسته مشوره در کوم اغه دا دا کنه ورته چای هټ یو اخو دا لکه چې ته مانګه مات کوي دی چې والد ګورو دا انګریزي ته ګورا او انګریزي کې یو ټکی دی ذکر دی اغه ما هټ یو خدای دې خر کا سرا دې مشورې دې غورا شه جانی چې زه مشوره درکم دا پرې د سخ خود ته سپد د انګلیسي ته وای اغه ته وای میډم آی لو یو دزلنه د سره مینه کوم موسی د لپاره تابعدار یو دا می ورته ویل دا می ورته ویل سل زل می ورته ویل دي دا را ته دی برش ویل دا ورته وای دا می ورته ویل بیا ما خراب پد نه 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 منی یار نو منګ سو کوستا قسمت کی هغه نه دا کنه ورکه کا ته کینن ته دي کینن په آرام سوچو کا په آرام سوچو کا ما کی ته ویل یغه زل خندلی مو امنی خو چې خبره خو ورته دا شو کوم کنه چې هغه عمرې نو خندلی به زکه تا ورته لطیفه ورول لطیفه نه ملےگا زاغه ته سن شم ویله دا سینه چې کار وټه شوی ته به ما ته بل سوی هغه ته به ما بل سوی لی او کار به نور خراب شوی دې چکر وکړ زنه م زستړې شم یار ما نه کیږي نور صحیح شو یار ته ما ته وګور ته څه خبره خو که کنه سو کتا خو ته خور ویلې ظالمه نو ستاوم نه منی یار تا کا هوټل ګړبړ دې چې تا خور مې وي ار څه زما په سر دي ها یو ائیډیا دا او ما په سر راځه ها ها دماغ میں کار شروع کی لگے پیسے پہ لگی نو ہاں ہاں پیسے اس تھا مارا پیسے دے رہی ہے تو خبر ہے کما 500 روپے او بات نا دا وفرا سنیش تھا بیارو سے بردر کم نا بیا دا کارم نکی او ہو یرا ہلے کا تمہیں زمانت پر کا بے پہ در بکی پیسے در بکی ززی وہ آرے در بکی مہو سے گاڑے مارے فراشی کرنے سپر لے فراشی ہاں نو یو آئیڈیا دا کہ آگا کار اوشو تو یکنو کچے پاس بیا بسی ما پاسی راشا رسول تو وګړه کدا پتګ راتک ما استاد مازه کار کین دی پټره تو کی گیا دا پویشا چې دا غجنه دا تو ور پسی راځه دا چې جنې پسی په مال دی وی کشما ماستر ادا کنه راځه راځه سوي جنې ودرګه اوس ته مخ کیشا روان چا بیا کټولا بیا نه روان چا دا دا مشوره ما ته ګرانه په زیاره ها اوس ته وکتل اوس تکم دې مخ کیږي هغه ماستر تر پسی وی دا کار چې مې د لوکو بیا به ته مخ کې هغه به در پسې وي شابه د کو در ته ویم کنه چې دا یې سم مشوره راکړه چې هغه به پسې یو زما یو په جنګلو دی یو دغه د سوی وته جادوګر دی زه غله وردم هغه به یو کوشته مالا یا ستاویز براکی هغه به دل روړم او بیا ته ګوره چې ستا ټولې مسلې حل او دا زمونږ دا سرخوګې نه دی دا به ختم شي ستا د لاس نه چې هغه چې راوړې نو هغه بس تیش څکه هغه تعویذونه دی هغه څه تعویذونه براکی هغه لیم بای کنه سو کالیم بابا بای شاه مزر راول زر لارم ها او بس پیسې هېره نه کې نه پیسې قرض به دور سره کوم خو بیا به ګور شپک سوار راکې صحیح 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 هو شو ها ها لا پد شو د دې دارم چې کوم څه تور دی کنه د تور علم جادوګران به د مرګري او کنه شکل نه جادوګر کاری ها ما خو زمړ کار سو کرا بس چې داسي جادو کی کنه چې هغه جنې استاد لپاره مینا را پیدا شي ها یا زما مخکې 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 هر افسر
بالکل بیا بخوان کوي بابا دې ته مینه وای سړیا دې ته مینه وای وړه جانی پرېره دې بس مشورې درکې زما د اوټل یو کپ چې په وسکا کړه او په خپل لاسونه ولا ورکا ته ګوره چې څنګه تا سره مینه کوي یو ذرا غریب استاد لاس چیس کړی و بیا زور وځي الټه کولی را جانی په دغه تا ګوره مخکې مت بار کړو یا چی درته ها واه خو زما خیال دانه چې دا کامیاب شي دا اسې په پیسې نه خوري دا مړ په دنیا باغوي تل چې په امید باندې دنیا قائم ده هغه مالې امید راکو وس الله دې پکې خیر واچي الله دې پکې برکت واچي زمړه د اخري کوشش به په حکو کنه خدای دې اوس دارا ولي لاړ چرته لاړ پته نه خیر دې غالي بابا بلټي کړه چرته نو بهرا ولي ها چې درا وستا تا وی دې ورکو هغه تا وی مونږ خو هم سکرو بیا با ماستر یو زبایما زبا مخکی مخکی به ماستر او ما پسی پسی زبا کلا په دغه کوسه زم کلا په هغه کوسه زم اما برا پسی کلا په دې کوسه راځي او کلا په هغه کوسه راځي تا پسی ګرځي ها بیا ته ګوره تک تک دل ستړي ګوره جانی مونږ ير نه کی ها مونږ ور ير نه کی مونږ تا سری ور ټیمه دې په کیسه کې وتا ولې واز مونږ ور وندار دا زمونږ خور دا زمونږ ور وندار دا مونږ به ساده کارونه کو ساده پور دا دغه وای ما هغه یو ځان ور ته ته کو دا کار کوي کله رشوت خور دی هغه انا ما پیسې خوري ته پرې درا ولی هغه باندې برا ولی د غالب یو پاوې کې کول بیا ته ګوره مړه صبر روان ده بس الله دې کو چوشي ها ها کی بوله ترا کې اوچار کا چې یو کپ چې مال امر راوړا یار خدای نو بس څه زو کو ما به تم کې نو بس دلې ور کا یار زینس کم او په مینس کې زه نیم نیم به اوس نو په دمان دې په زما مخ کې نیم بقایا پرته دا پیسې ور سره راکو یار یار دمان دې څه مطلب یار لک شانت پروتوکول غدا افسر یې ما یار اوه اوه افسر نو سپلار خو نه زمونږه چې افسر نو افسر به کنه تنخواه نه ولې نشته جی یار خو یار زړه اخبارونه دې خرڅ کړې ټول عمر غرب زړه او تا خود کفن دې چولې دې مړو او دې د افسر مو دای ماغه ما سي چې کم دې بمږه روبونه چې مزه غړې کوي مړه بیچاره نه عوامي ولې لېټ سي عوامي لېټ دې یار ما خیال کټرین څه ټیم دې یار یار ټیم خو ټیم سره ټرین را نه غو سپوري تو شي پټ رہے د شپې راغ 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 گرم چای گرم چای اخبار یرا دا چاغه تیتی دا شغه ته ما چا کارګو والا ته وای چې دا سامان خو دې د خپل چته وای یاره د دې خیال بکو کوم کوم سورلو خیال کوم بڑا ډیر ته بیل ډیپټی پا والا کړی دا وای صحیح خبره ده یا ٹیٹی سے دی خواہ راشا ہاں ا کارگو والے چھ راشی باغی بھائی دا سامان چھت کرا تے دی حفاظت تو بالکل منگا بس کلی کنا یار سامان حفاظت بم کے سامان بہ اوچتے اخوان دیکھو دیکھو نہ اخوا دستا کار دے کنا تل تس مجسٹریٹ ہو نہیں لگے تے از مزدوری کو مزدوری دا خرج زما دا پردی کار نو امز کو پر سٹیشن مائی سوال تم شپیلے را کی کہ زما پر دا شپیلے تو بندے نمبر ملاوے گی ماں وقتی ٹرائی وکڑا خدا خدای دې خیر وکي بد دا دوا کوج د ماستر نه مخ کې دی راځي با الکه گاډې راغې درم چای اخبار نوې اخبار نوې اخبار زور زما ا ماستر او امراضي ماستر او غره او کنه او قران او تور انګلې دانه لو خدای اخبار ا راځه گرم چای اخبار نوې اخبار السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو خیر بیتونه خدي او جی شکر ګوره شو خونه نه جی کلاری ده او جی دی په دې ته په شنه دی ولا په یو ساعت کې څه ته دی خود نکړه کړه تا کار خپل کنه یا په غلې وته یو کپ چای خور هلي کې چیر اور خاصه ته لګ جوړ کې تاسو سره خبره نه کوم زاغې ته وین خا خا غلې اسه کې आवाज ور دي کنه چې نه دودپتی سپیشل قسم دودپتی آو چیری پکڑی والے کیا کرے میڈم ڈیلر چیری نے اس کی بڑا پڑھائی تھا وہ نہیں شوگر ہے ہمارا کہہ دی کہ وہی رات سے خبر ہی گاڑی والی مالا چیری والے تھے جانی دا چھ ورور آو
داوانی مهربانی مهربانی دا نغد لګور لګور دا ورنه کا پیسې بیا نو به ګوره ښا ټیک شو بار سو پیسې نه راکې کیتی خدای کیتی خدای نه چیوس کی بیا وې با پسی ولي کا اغي نغد پیسې درکې دې ته وې تعلیم ها تعلیم زګه په دنیا کې خښه ده دې جای ته ګوره او بخدا برتي کله جای ته مړلتا دا څنګه چې تا چې پیش ک کنا ته اوس نه لاندې لګې دلې قریشا ها ما ته وګوره دا چې دا چیس کی طرح پوری باغرا غلی اتور نه ټټ تو چې ور کړې وې لک ټیم په واو پم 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 مزه مزه سکې دی پم مزه مزه سکې خو دې خو نه باید وسوځي ها خو پم مزه مزه خو ګرم ګرم نه دی دې نو په پټ کې راو لاړ شي او کړه کنا ستاسو پټ کې راو لاړ شي دی اور نه لو خوړلې ما ورته په کلا شي چې په کلا زو پورا لو خلی ته واجلو او بیا دا تر کول او پم پم دا ته کول بیا دا خپل ټول په نشي دغه ګرم باندې خوړلې او وای کنه چې لاول به سړې به به خوري ګډوډ خبره کوي تاسو پورا دا د ذہانت خبرې دي او دغه ډیر زین سړی دی یو ورځ یو کور ته ورنه وته هلته ډیر غنا و هلته مړ شوی دی ورلوې ډولونو ولا راغلی کړه هغه په سر باندې کړی وې زم پلار باندې ته چې ډولونو ولا راغلی نه نه دا ماشاالله غواره پیدل سړی نه دی موټر سایکل دی اوسه زبردست موټر سایکل ابل ورځی پټرول پمپ ته موټر سایکل بوت هغه ته وایي چې 200 روپو پټرول واچوي او لګ وایپر موغو وای هغه 200 روپو پټرول ټانکی کې واچو او وایپر په دې سر باندې وګچې ځا دی غلط موټر سایکل چې ته وای شیشا په پټنی له ونه خلک دې خبرې کوي په دې خورا ښه خبره وي یو ملخه لار دې کری کلا وکړی دا کوم اور بسکټ راوړم په بار نه دکان راوړل لکه نو تیل دې تیل جنو چای خو ډیر خپخ شوی دی چې بخول نه پخېږي جناب کیټي استاد چې دې آرډر ورکړې دودپتی هاو کړه به خو جدي پښتي چې واره دې خو جوړ کړې خو هغه دې کنه تاسو نه مشوره ده نه مشوره نه نه جی دا ټول کار دیو کوي دا چې زاسې ولاړې مده په تیاری ښه دا خو دې بوتې ها واو میډم اوله نوی میگزین راغله ټیم به دین تیر شي شکر دی خدای دې زموږ میگزین راو دا تاسو زارښت کړی دا اوساتې ثانک یو ډیر مې څه نه خلک چې کاپم 100 روپۍ اخبارم 100 روپۍ زه ولې چې شي واه که تام څه پتا شي متا شي خروجو له نستاله مې 100 روپۍ درکړې ها او کنه راشي د دې دې ترخې دی ونی او بس اخو باندې او خو باندې یاره زه خبره تا وکم دې ستا واده وشي کنه ستا مزيري کنه به کور کې ناسې قرار تیار به پرې ولی نو کری کای کنه لکه نو رکو تنخواه د تا ته څه زمرا د بیا ته د څه پوری ګرځي خلکو سامان چته دې ته وای تعلیم تعلیم تا کړه ول ته جتا سر لګی درې ته په ډیر کړه پلاس پرې کنه تا خو ډیر کړه چې ته ما ته یو نیم سل کولیان زما د لاندې کار کوي صدرې مزه صدرې کنه سبق خو دې نه دی ویلې نو تا سبق ویلې ول ته به کولی وې خلیشه ها بار خلیشه تاسو چې یو ګډ د چینو سکه وایي او مازه تیزی کې کنه به سره صحیح سبق وایي لکه رساله پڑھا وایي ها ما ته پتا نه و ها رساله پښتو کې رساله ای ها هلو او جی بس رازم لګیم او رازم بس صحیح شو پدې د تور اخو روانه ده روانه ده نو څوک هغه تور را نه غو سپوري دا چې دې درې ساره کو غره په خبرو کې کا په خبرو کې کا نو نه لا خو چې نه ده ختم کړي چې لا پاتې دي ها چې نه ده په هغه خیر هغه په سیسي ور مټه کا بل پریک فال کیو ور کال څه ته ونه نه ورته ځه دې ښه کار کا ها زی پتا کوم ها او ته کې نه دي ګره رالم رالم دست را جنوابي دې شوې جی او هغه باندې بابا بابا جانی خبر اوره سل روپے تم را کيو کپ بلم در کما غم ته اسکا مناس ته بابا بابا در کما بابا هغه ما پسیو دي کنه کوي نه نه نن دي کنه شته ده کنه غ دي راکه خبر کوم هغه رب په اله چې سکيل وې جانی دې خورا شن خدای پاکه خبر اخبار راغلی دا ورکه چې ټی می ته مون استاد ما ده یو رساله دی ور کړی دا کنه سر باندې اخبار ده نو اخبار ورته کنه خو کی جانی هرڅه هغه ډولا درک نه لګی نه ما یقین وکړه خو تور جادو سره غیب شوی دی هغه غوسم تور او تور جادو بالکل غیب کړ تاسو
چیم پخت میدو دخلایا او کنه اوس کاغه هغه تعویز راوړی و همدې چیکې مو تا اچولی وی نو دې ټایم به دا ستا پسې پسې داوالی بجی داواله لکه داسې تابعدار خاون به تا له کوم ځله میلاویږي څه ویم چې د چا هم دا خاون شي که نه نو ښځه به خوش قسمته وي داسې ورځ چې راوړي داسې به تیچې وړي زه څه وکړم زه څه وکړم نو اسې تاسو ته خبره کوم که نه جي اطلاع درکړي اطلاع جی خورې تا به ګورې جانې ډېر زیات خوشحاله ساتي ډېر زیات مطلب دا دی چې په مزه مزه سړی د مینې خبره کې ورته راکوي که نه تاسو خو ډایرکټ پرې ورته روئ ښه په مزه ورته کوم منکره نه شي نه نه منکرېږي تاسو پرسو ته وکړه څه کړه بس څه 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 او چې څه سم کنه نن زمونږ کره مېلمانه راځي لګیا دي نو بس لا خو بار ډېر زیات غرمه نه دي رنگ بم تور شي دي غرمو کې بار مو ځي ما سن بلاک لګولې دي ما مخ ته سم نه کیږي ها یو بل دې خدا دا ختم کم زینه کټ کړی دي ولی اسې خبر کوم خوان د سګي دي ثانک یو خص تل هم جوړ کړی دي ثانک یو څه نه سګډي وډي بوي من ودريږي ها تاسو کی نه کنه جی ولی کې نه زه نه ټکی نه خیر دی کنه جی تاسو خپل شوشه خبر تاسو کې لري کېري ما درایو شو خبر ورسره وکړه چې وی زه د غابه چا چا کبي ته ولا د څوک دیږي چې زموږ یو پړ دی چې له پګار دلته دا راغلی و ان جی او والا ان جی او یو ډیر غټ ان جی او دا هغه دلته یو جنۍ راځي راځي هغه پړ لیکه جنۍ دا هغه څنګه پکار دلته منګه ته هډ جوړو ها او لکونو روپو کې تنخواه ده نو ما نه ویل او اوس تاسو ویل کنه جی ها او کې دې چې اوس راشي تاسو لږ انتظار وکړئ زه یې م کنه کله به راځي نو وخت دې بس همدا ټیم ویل چې موږ به چکر لګو هغه چې راشي نو تاسو کې نه وای ها اجا تاسو لږ صبر وکړئ خیر دې هغه راځي ډېر خلک دي ها ډېر خلک دي هغه مې چې کوله پوری به راځم را رسوم موږ خپل گاډي کې هغه به گاډي ورکوا پیک اینڈ ڈراپ هم ورکړي ها پیک اینڈ ڈراپ هم بیا کیږي جی ان جی او دې معمولی ان جی او خو نه ده کنه ها ډېر غټ ان جی او ده سالری به سم رہی تنخواہ سالری به لس لکه پنځل لس لکه هغه مرضی د لس لکه درکړي دیو رسول ته وګوره دومره زیاته تنخواه مه یادوه خو دی ته وګوره زیاته شوه دومره تنخواه خو زموږ د ملک د پرایم منسټر نه ده څومره انتاره دی کړه نو ما ویل تنخواه به ډېره کمه کې به نه کنه دومره تنخواه دي که چا به اوس پاس زه کمه ورکومه تنخواه کمه که تنخواه کمه و دغه نو مې ان جی او غټ غټ ان جی او هغه ډالر او کې پیسې ورکې کنا او ان جی او چې تا 15000 تنخواه دې مشین او لګون روپۍ ته جوړېږي ته لګون روپۍ ته جوړېږي 15000 ډالر 15000 ډالر ته جوړېږي ها ها 15000 ډالر تاسو کې نه کې نه کې نه وې ما چې نور رساله پڑھاوې ټیم پاس کوي نور راغې کرم چای اخبار ترا مخ کې شکل اخبار نوې اخبار سم ادم دل ته ماستر نه استوا نو کده غتورې خدای دې دې غر کی نو دې کا عامر سه به په وخر علی غلې وې یا په خپل راغلې وې یا غتامیز روړې وې نو مونږ باغې له شربت کی ورکړې یا هم په چېو کی ورکړې وې اگر انلو اگر لاړه واپس نو جانی لا راته ته مخته نو شهر دې تور مخې باندې به بار مکوا مکوا سم دم کار خراب کو نه دا مړو بیا ماستر کله راځي اوس دې چې راځي دې به تعویذ راکوي بیا ماستر راځي بیا به مونږ اغیله ورکو په دې کې بدري ورځي بیا لاړی یاره بس هغه پیسو دغل دې پیسې دنه وای او پدنې څه چلی جوړ کړی پیسې به ما نه وای ما نه به دې پیسو مخ ویني ما دې خو دې وځي دا مخ په دل روان کما هاو دې ما پیږي نه او بل ته وګوره ټی ټیم چرته غیب دی اچھے عالم تلې دی ولا دا دې څه چلی شروع کړی دې سپته نه لګي او ټی ټی بیل نه جواغې تا وښتا به لسکه تل خیاله خدای او رسول ته وګوره خدای دې خیر شته لسکه روپې په پاکستان کې اچاتا تل خیاله نو جانی لاله خلی خپل د نو لس کروڑ مو تیار کنو دغه پیسه سي او تاسو دا سي سي خبرې مو کوي کنه چې نه کوتا چې بده سره وادو کو دو سره وادو اکه منکر شو بیا وسه کوي یاره جانی لاله ما خو ته خور ویلې دي مې نو خور بدرو خبره نه مني مني ما یاره ولې بنم دا تور مخې سوکرا ده په سر لګټا دا شو ته وې ګوره جانی لاله ته نیم ولاړ مې کړی هلو مشرا دی خلاص دی خلاص کاکا دی خلاص دی خلاص دی خلاص
آو آو نه نه اسی کتیب انسان دیپا کی کنه سبل سلی راغلی آنی ما خبر اکوم نه خخ خخ راغلی سنگه پی خدی سنگه کردی داغ استیشن دی سلی سرمیکار دی چه رالیگلی او داغ پتای لگوم رالیگلی چه او سلی دیکم پکار دیتا خود دو سلی دی بس نور تول بجی دی نه تپوس کوم آبا دت معلوماتی ورش ورش جانی دل دسوک دی جانی لالا خدا قصدات ما همه گلاری نپستر بیرون نی خا نو جانی لالا دی خونه دی لیکل کنه تو تا پوس پکوم من پتا به نو تو وته چې د سړی خو سړی وته د جانی ته پوس کوم زبر جانی سړی نه دی دا جانی دی جانی لالا دا دی ما ګره کې جانی چرته دیو می وته ستر به دي چتی ناشتي ها تاسو جانی نو اوندا ته پوس به دي ما نه کړه وې دا دومره سفر دی ونی کولو نو ما یې پته نه هغه په دې مکه ناشتي او تاسو زهرا دې پته نه چې تاسو ته پته یو کې ونی پته خا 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 زه جانی ما حکم خا خا زه یو کس را لګلی ما دلته او هغه چې ته جانی سره ملوشه ته جانی سره ضرورت دی هغې لپاره راغلم ته کوم کس را لېږلې څوک و هغه یاره یو تور غونته ووه داسې نوم یې خو نه راځي خو یو تور غونته پولیس واله و او د ده په شان تور دی هم تا ته پته به یم هم ته مې لټولې هم ستا خبره مې کول تورنګ شو پولیس واله څه شو هغه خو ګټر ته پرېوته اوس به نور هم تور راوځي بس ما خیال نه کوم په خوشحالۍ نه را روان وم بس بره بره ګټر ته پرېوته ښه څه کار یې درته ویلي وه کار دې کړی هاو کار یې راته ویلي که نه کار مې کړی که نه ښه څه دې کړي څه دې کړي تاسو ته هغه کار والا زه جانیم زه جانیم ما ورته ویلي زما دپاره درغلی وم دا ولې ستاسو د رنګ کې ډېر فرق دی خیر خو دی دا سی لگیا لے خپل تو نه خو صحیح دی بالکل صحیح ما ها بالکل صحیح ما اغه ما ته یو کار والا کړي ز جادوګر يم ها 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 اغه ته ما دی یو کار ویلو کړه ما یو ما شو کړه ما اغه ته ویلو چې دا څه کار را لوکا چې زما ما شو کړه ما پسی پسی زور پسی نیمه بیا هغه ما ته ستاسو ویلو چې زما یو عالم مرګره دی اته تعویذ نه کوي ما بدل یو تعویذ دا شو کی چې بیا باغ جنه تا پسی پسی بالکل ټیک وي اوس هغه تعویذ مال راځه تعویذ درکما او راځه تعویذ ها کار کار دا تعویز والا بسم الله دا شربت کې واچوي او شربت په پاغه جنې اوس کوي بیا ته ګورانو بیا ګوره چې سکیږي دا ته مخ کې هغه بدر پسې اوسه پورې خود هغه مخ کې تاسو ور پسې وایګا شک شک پلک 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 لا پدې چې بزن پويګم دا به مخ په لجه بالا خا خا باته په اسانه پښتو کې وای اغه نه پد بسي دا به هغه چې وسکی کنه نو بس داغي پړه کې پړه خم راشي خا پړه کې رحم راغي نو بس پوشه چې بس کامیاب شو مهرباني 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 دا ټای بس پاره کوم چې وس راشي دوا کا واخا او ابو رشتہ بابا هغه ته پیسې درکړي او پیسې راکړي وي څومره 500 روپے راکړي وي مولا دې د کوروان کې ما خو غل 500 روپے ورکړي وي تاریخ پاکستان دی دلګلی دا وګوره هغه بابا نورې پیسې دی والی دی تا ته پته نه جانی چې خو په خپل رشوت خور نه پوره چرته پیسې ورته ته غم کو ته غم کو طالب نورې پیسې خیر دې زدل کوم ته به دا دوا کو چې زما کار چې کار مو شو او ون کار اجنه ما پیسې شو زب تا پیسې ما ستا پیسې مو ستال در رسو زبر زه ورځما هوار زبر زه او دلته چې مې درکه دا وبو است څه پته نه لګي اچھا وره غریب ترې چاته تاسو پیسې کېږي ما نه څنګه راځي زه کو دې زه صحیح زه شرط پر لګوې شرط شرط پلک پلک ځان له پلکونه ورغوم وای جانی خوشلک پلک به غراش خوشلک پلک بس خوشلک پلک کی جاتا ویس کار کی زردا تا ویس پر شربت کو اچھا شي غیرانی چې پته ونه لګی زور ما وی چې خپل خبر سره دی رغه مخته مسړی دا خو زما په ذهن کې به شربت هغه نه سازو مخه شربت اخر یې شه او بو چرته دی دا دی بو دا والو بو دا شربت هغه سپه شو خیال ته وته ونس کې جانی نه نه شربت ساس شربت ساس دا ورلو دا ویز دا بوس دل تکیدم دا هی په مخامه بالکل زب دل تناستم چې کوم خیال دل تکینا سا اب تگی گرمی دا تو براغستی ما ته وی جو برات زب ول دا ورته هغه چوس کړو دا هغه بس ستاکار بشي زب دی کوسا اپ دی کوسا زب ته لازم دسی ایک نیغ برا والی ابا می غنی غرا روانی زب دی بیا مختو کما بیا بتیا خوارا والی ما ابا بیا ما پتیرا روانی پدی تگلا تگ بدل خستلی کما دا یا ساتا خدا دوا کو چو زد زا غشر بد ان شاء الله تازی کو سکی به چه خوشاله جانی گنن ولا چه زمو خوشالی ستا خوشالی دا او ستا خوشالی زمو خوشالی دا دوا کوا تنگ آل دیو چه والا شکر دی ریخ کتا ویلی شکر سڑے برا ہوئی خا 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 نو خینه زما خلی جانی دل پیسې دل نه غورځی دی غلې ټی ما را فری کی دے سړیا خوشاله بدی شربت ته توا کو چې دی را شربت اوس الله دی کو چې ستا کا ضرور شي امين امين
چواله یو چیکونه د ساده کایره اخاجی خاجی دا تیارو ما لګیت او کنه یاره دا رزاق ډیر کنجوسو یو ګنټه را باندې تیر ک پیسې نه را کولې ولی یاره نو نوې چې ما درې ک پس کلی دی سار نو له سلور ک به ورغلی او خو زما خویرو یار ولی بارستا کولین نه دی اغه خپل منس کې سلانجر اغسته وا او دا بد حالې جوړ کړه یار و چې جانی بکل راځي جانی بکل راځي ولا نه ما خبر ما ته دی و ما ویل چې دلته سوب نشته دی او ډیر زیات لانجر اغسته و زبر زما غی پسی خا او ته دی خیال کا واخا ٹھیک شو ابا سره چې راشي مال اواز راکې خا زه ٹھیک شو ابا خا پلیټ فارم باندې صحیح شو یعنی زه در سر لا شم نه نه کیره ته پالم کینه خو دې دې خیر کینو ولی بس جګړه ډیره زیاته وسو دون غټ دغه کنه مکمل دا دوسونه کولیان دي کنه دا را جمع شو په خپلو کې نیمو دوه پالټیا نه وی یو یو سیټ تو یو سبل سیټ تو اور ور بد حالې جوړ کړي ولې خلاصول ولې سګنو خلاصول ولې سګنو را غو نو کسانو من استخلاصي له سوق ورتلو السلام علیکم وعلیکم السلام با او راځه په خیر هاي هاي لستړي راځه څنګه چللې یار دا گرمی سوای سوای گرمی مزم خدا وردیم دو سیدا کنا چې سخت گرمی په کې شوی دا یار ټیټی سیبا او هو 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 لګی یخ وبو وا وا نن خو مرا ته تیار شربت خيخه دینه به ګړس تیر کو یی گرمی کې دا تازه شربت ډیر خون کوي الکه تازه چې درمنځ څه وا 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 بار والا ہاں تم بس کا کنا یار اگر پیسے رکھو بس تے گورا خان او ٹی ٹی بس سنگ تے راہ لے ونی شو انا تے جی ٹی میں گرمی کیو پتہ سے چلا گرمی ہے شویرا گرمی ہے سخت کھتا لے گرمی ہے شویرا منا اے دس کے نہیں گزرے گا خود اے دی خر نہیں گزرے گا بغیر مرغیم نشی الوتے ڈاکٹر تا ٹیل فونو کما نہ درتے تد گرمی سر تا خطر ہے جی اجازت نہ دلتا چے خرسے ہا الک کوے مچ پرے دا جانی نشتا کنے دلتا در باندے را اے کرش جانی سشیز دے جانی اوے ان نہ پاس نل دلتا جانی نتا نہ بل صبرو کا چے جانی بس دلتا بس صرف دے ٹی ٹی استاد بدمعاشی چلی گئی صرف ٹی ٹی استاد پیشوی یار بس کا جانی جان خلاصی دن تا تلاڑو تسوی چ بس غمڑ شو دا خبر ادا اے لان اس بجانی دے ٹون کے با خبر اکے اے ٹی ٹی مرا بن جی ٹی ٹی سیب اس بجانی راشی کنا تا بد سے بالکل سیدھے کی لگے دلر بجان بدمعاشی دی شروع کڑے دا قانون کے بعد دا ستا او کما دا سب یا اللہ جانی لالا زر راولے دا راولا جانی جانی دا خراب شوی ولا جب تیشن پس رغست دی اے تی جی اے اللہ تے خیر تے خیر شاہ دب دے اندر کرے آواز میں دے دب دی چالا ورک آواز میں در تک اے دزان نہ جہانگیر خان جوڑ کرے رو خبر ایک ہوا وا نعمت سر دی رو رو ٹون کی لان دی ٹون کی پورتا بنزی او ورو وے ما ورو وے ما پورتا نعمت لے پتہ چل شوے دے دا سوک دے وا خراب شوی صدر بھائی جی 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 مشکال گرمی Thank you.
ها اشربت دسکله او مغر اوه اشربت دسکله نو زیما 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 جانی جانی مزلاس گور چچی ماما اغه شربت کی خو تعویز او شربت خو ماغه ماستر لساس کړو تاول اس کلو اے یو گلاس بل راوړا بل گلاس کم راوړا ما خدای پاک یار پدی کې لګی وبرا کا پد باندې اس کو ما دا تعویز بڼه دار ست تعویز را کړو دا خو دا بابا غل کی منګ ورته جینه منګ پسی اغه خو را ته بدباش جوړ کو هو اس کا جانی دا له توسا پیڑی وسمه کا نه نه دا وخغه مجذوب شوه دا کسه دا تا مخمخ کې خودو بورینګ کوي بورینګ کوي او روت پټرول روت کینا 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 یا الله زبابا تا دې خدای مال په لاس راکی ها دا تا په میډم ما وجل دې کسه دې کول څه دې پس کلا ما ته څه پتا و خدای دې غړ کې بابا را کړو دا نمبر ما ته دا تعویذ پاغي باندې اوس کا اب تا پسی پسی ما ته څه پتا و دا تعویذ سره اوس بیا غړې وړې وای هغه دې غړې وړې وای کړو ریل گاډه رالو اخبار نوې اخبار گرم چای اخبار نوې اخبار گرم چای اوس بدا ترن څه پدري خدای گرم چای اخبار نوې اخبار گرم چای وندر گل کا ریل گل وندرو دې دې گل کا په منګه راخی دې وندر دې وندر دې توبا نو سم نن پیټیو هغه نه لا پیلی ساس کو به دې بدما ساس کو هغه دې په منګه دوله درته کیږي دې ری دې غر کې کم تعویذ را کړم منګه دې مینې تعویذ مخته هغه را دې بدماشه تعویذ را کو شریف پیټی را بدماش کو یره جانی زما پاغه مخ کې شکو چې سفراډي غونته کې دي دا فراډي نه بل تعویض غلط را کړی سړیا اوس دې خدای دې راوړي چې پاغه ما تعویض صحیح کو دلته به تعویض کوی دې سم شو وسه او دې تر پټ راشي یلا نو د پسه بہت له غاړي جانی وای نه رات له له غاړي دې ته ګرځي راګرځي بل پسه شر کې دا شاته د کچیا بادي نه دا واو دا جوګاري نو جانی دا جوګاری کیږي سی بادي دې راځو دا ها واو واو را بشي ته سو خوندې لیدلې لازمی برازي واو واو اګه مونږ دې بالکل دې شوهل بالکل ته خوا توبه خدای یاره جانی وای مچ دک شان خدای شپیلی نه خلاص جو انا بڑا سکه خپل دې ریل گاڑی جاګه اګه دې رالو اګه دې رالو فلات پلو دې خوا بل را شلک شو ک شلک بنگل دې سره پڑک پلو کړه نه السلام علیکم والے والے نه خو دې ترا دي څنګه چل کارو شو کار نه شوه کار پټ شوه دې دلته وځريګا کار پټ شوه دې رورا څنګه من ته نه مینی تعویز غوښته تا مونږه د بدماشه تعویز راکو اغه دې ټیټیوس کړو څه غړې وړې نه نه پارسړي بدماشي کړو را دې بوجو بوجو نه دې ورکو دې او زماره پیسو څنګه چل دې ستا پیسې بتا له درکو خو سوال ته مونږه دای ستاویز راکا چې دلې ورکو دې سم شي ولې پد څه شي ویلي اغه وګوره کنه مخکې بدماشو چې تعویز وسره بدماش شوه بیا هم څه په زور باندې راټینکو د بیوشا دا وایم چې اوس کړه بیوشا پروته او زه دینه مخې دې اوش کرا شو بیا بدماش شي چې تعویز راکا سامان را لوګا چې د اثر ختم شي او نه ماته وګوره ته چې مونږه تعویز نه راکې تا چې مار تعویز راکو دا ماستر باندې په شربت کې اوس کا بتا سره مینا کوي نو زبس چې مونږه کورې روم دې سماغه ته وسه چې خپل واده ته تعالی دوی درکو مو تا وای نه ما دا ما ته خپل وازي زما څنګه ټیچر دا چې ما تعالی په شربت کې تعویز ته چولې او دا شربت ته اوس کا اب اس کی چری مس کی ته صدا سی عملو کا صدا سی عملو کا چې هغه په خپل په ما سره مینا شروع کړه پوشم ما ګړبړ دا ټول ګړبړ شي ویری او کړه دا یو کڅوغه دا جهانگیر خان فلمونه کتل او بس هغه بدماشه سره ډیر شوق هغه ما ته وی چې مال یو تعویز جوړ کا چې زمانه بدماش جوړ شي زما خیال دا تعویز چې هغه غل ما کم جوړ کړو کنه دا په خطا کې تاسو له درغلې هغه دس کله یو دنه پوره جهانگیر جوړ شوی ها کله دې نعمت سره دی جوړې دو کله دې مې کریشي جوړې دو څنګه ورشه و ورګه چې دوړتا
اے یو دیکھے پخکا حاجی اتا بھی سراغ کرا پتا نہ دیکھے بس اس کو ما سبکی نور مخلوق ہم دیکھا نور مخلوق او کنا دا ہٹول زنس کہ ما سا نور مخلوق دے راز چ دادون غڑ غڑ کارونا کوم دا سب دا چ نہ کوما وہ دیکھ دل تیار کما او دیکھے باندھ کا دبی سرا اخپل مسلال کوم بس یعنی تابیت را کسا شاہ بزر کوا کی سڑے رات علی ونے کی گرے شکار بہو کی کنا دا دوتاوی دا واخلا دو سو کم دوتاوی دا واخلا یو با پدوس کی یو با پخپل اوس کی زا آو گنا تاسو بے اوس کی تو ماسے چلو نشی نا نا اس چل بر نکی گی انشاءاللہ اگر پا خطا غلطی اوش والا انسان دے غلطی کی گی کنا آو انسان لکی گی تاسو نسنگ اوش والا بزم انسان ام کنا خود کری منشتا صرف نور خو انسان ام کنا آو بلکل دیکھ دلت کم تعویز بار کم بدل بدا تعویز بار کی تاسو بدا تعویز اس کے صحیح شوا بیا با انشاءاللہ اگر جنہ تاسو پسی گردی آ تاسو پسی به گردی د زنده باد تعویز ورکوم ته خپل کسان ځان سبا دا چه دې ضروري بس چیر اور سوا کسانو گی دی پیریان زما او گی دی سگی دی درولم درولم فلک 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 سمړا ډیر بډی کیتی سه دا اوس کجی ټیک شي یا خدایا خو بالکل فټ شوی دی کیتی سه کیتی سه تیتی سیب تیتی سیب ادر آباد رالو پاسا یا خدای پاکا اوز با ٹھیک چی خواہ آوا او ٹھیکے گا جانی والا چی راتو سٹیشن پاس را خستے دے با ازمالی شاہ بدا تعبیر باسر کئی تو اسے تعبیر لڑا کما اے لکا دیکھ اس ماں تو بوا چوا دا تا پخپله کو لوګړی دی ویلا چا کو لوګړی دی وای گرمی دا گرمی دا گرمی دا گرمی دا سر تا خطلې وا الله جانی بھائی دے مخرابے گا جانی بھائی دے گنڈی روس تیرو پیجنے یہ میں ہوں یہ میرا ٹوپک ہے اور یہ تشکو تک ہے یہ والا شاہ دیو گرا لا زور کا اخے خان جی کا ہم دی والا شاہ یہ والا شاہ اب وقت ہے تے کہ دوور کو نہ ہے زور کا زور کا زبم در شم پدے مرے بدل زور کا تو کھڑ رہا نہیں شکر ہے اڑو نار شگیر پدی پدی لری کی درے اور ٹولا تی در کو سم دور کوا سم دور کوا یا سو ما پی جنے نا ربانی سم دور کوا لگا پکو تو کی حساب نشتا حاجی خ دے دے گھر کٹول اور خلق لے چے ور کے پخپل خوم لگ پیس کا حاصل کی پی گرانی نی جی اے گرانی سم دور کوا سم حاجی خ دو در کی نشتا سا ولی نه جی دا سما پی جن نه پی جن جی دوم رمړی نکړی دوم رمړی سړمشه ما ویلکم ثانک یو بخیر رانی څنګه تاسو بالکل ٹھیک شکر تاسو څنګه ښه تاسو لار می کتل ما ویل تاسو بل روان اے جنا او ښاله کا تا لو پټه څنګه نه پسر کړی دا څنګه
سر تور سر تر آگلی اور دیسے گناہ پا دی سیشن مائن آرتا ہے تو پتہ بزر کا اور نی غزہ کورتا پڑھونے پسر ہوئی ہم دکھائی سر تور سر نہ کر دیتا سو پتے نن سر چلو شو دمرا مڑی مکڑی دمرا مڑی کو پا جیزا نا جیزا میو کست دے وجلے چاہتی رشوتہ کستے چاہتی سود کرے چاہتی جواری کرے چاہتی نشاہ آرتا کرے چول میں ملے وجلی دی دمرا مڑی مکڑی سمودرے گا نہیں گا آبا شای دلتا بکیلے آدھران اپاس بغیر پڑھونے کم گلے دا کور رو ہوتے دا سر بدا بائی روال کم دے تا سوشو تا سو خویل چی دا دیر خسڑی دے دا خو دیر غٹ بدماش کاری را دا آو دیر غٹ بدماش دے دیر مڑی کڑی دی آو مطلب دا چی کم جنے اینی کنا ہری جنے تا وہی زتا سر مینہ کوما آسی تا مینی جالونو کی جنہ کئی پسا ہوئی او بیا دا سے خبری کئی ہو بیا تا وہی لپٹا پسر کاؤ مزغوی کار پرخے دے کنا آو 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 اصل کی دا یو جنے سر دیر مینہ کولا دا غیر پا مینہ کی لیوانے شوی دے دے خورا تا ویل چیز دیر آسر مینہ کئی آو کنا دے سٹیشن تا یو جنے زی رازی اگر ٹیچر ادا اگر پچکر کے لیے وانے شوئے تھے اگر کنی تم آگا گنڈی رو وار رہا تھے اگر چاہ رہا تھے انتے بدماشی ہوئے تھے اگر لگا پتہ رہا پتہ کہ دن پا اس زور شب ہوتے تا بدماشی ہو خیمہ چی بدماشی ہوئی ستا اور بدماشی کئی سنگ رکھتا رہے اگر خوجی دری و رضیو شو مر شوئے تھے زخد ہے چی مر شوئے تھے کمر لے گئے نو دکان مرکڑے گئے نماز علیہ سے مرکڑے نو خراب ہوں نا نا جی بالکل چرتا سٹا باواج نم سٹا آو تا سویری گئے ما زہیمہ تا سرا گوتیم نشی دروڑے رہے واللہ چی لاسو نباولا تاو کما او ٹی ٹی بڑے خبرے مکاو ویم چی ویم گیو کا نا ویم چی قدر پاس ما نا نا تا سکی نی ما شو ما جی نی دی ری گی کا نا دلاسا بناور کو ما خیر دے جانی لا پری دا غریب سڑے دے ایرے کا مزا ناستی من خواہ جی جی او کنا شکر او کچی وعدہ دے اسا نا دے کڑے او کنا دا خود دے دری مخ کے مڑی کڑی جی خواہ ایوہ خو پخپلا مڑا شو ہوا دوے ملے زار وڑ کڑے او ٹی ٹی پاسا گاڑے رالو پاسا ہاں چشم ڈنڈے منڈے زور ستری کا دا اخبار دا بس زور کئی ازواد ازد لزور کن جی ساما چار صدیو دا خون بابا دا نیمی نیمی ادیرے ما لکی کڑی دی کورے آنو را کورے دا ادیرے دا لیکسٹینڈ کو ما تا سدوانا مور لی گما سمزور کا ہوئی خجی خجی دا سمزور کا ورا ہم رحم دے زم آو جی جرد دیا کینا کینا آغا زما ٹرین خونا در آغالی خوزنن لگ خپل مرگری کرے زم کامی مرگری کرا سی دین ایس مرگری مرگری نشتا او پا دی خوش الارا ماندی بستر روان ہے دغل در دنیا جہان بدعمل اور لوپران ناستی کی رلتا ہی چلتا منزی بدماش سی سچر دے ویم چی خیر دے زما سکورٹی کی بلاڑا شی زب ورسو ما واپس باتی بیدا چند سی خسارا ہے کانا ستا پا سکورٹی کی بلاڑا شی کی نغل ہے تم خیر دے در اشتا ہوئی خسارا ہے در ٹھیک دا ٹھیک دا میرا سوزا بیا نیغ رازا خجی او پارام زا نو پتہ نہیں دستان رکھا دا نیشی پورے خجی دست بلالا والی ادھرے کیے نہیں دور کا وقت پارے ہوئے کیے ناسی بھائی خجی رونا و جانان بیر لرازا چو زنگونا و جانان بیر لرازا چو زنگونا اے منصور ملنگی اے سپائی جامعی ردت کارونا چوری او سندر زنانا ہے دا خیال محمد مرد ہے دا خیال محمد سندری وایا دا دیت اللہ سندری وایا نہیں خود رکھا بھئی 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 ستا بھئی جانی زی مہرہ ستا یار ستا مرگر جمعہ خان نو ٹنگ دن پورتا کو مزم آیار زب بدماش تا پی خور آتے یا معمولی انسان او زم آیار
او جانی ګره دا میرا او چې قانوني ما قانونا دای سبا تعالی دروسی بدمعش سی دا شوک دے ودا فرشتہ ٹیٹی دے سجا لے لگا او میرا سوال ہے جناب خپای عزت او گڈ دے ستا قران کی ترانی بس وردی کی تا والے من شما سچلو شو غم دی اخته کڑی مخ کی غ شربت ما اس کا غلطی سرا او ما نے بدمعش جوڑ کا غ شربت او گڈ وڈ نی ویلی او پترشت سسمی ویل دلتا اوش کی نو ما رینا پاس بے غلی و نے راگے اغه اغه بے صد سی تا ویزون راکل یو ما من دی وسکا تم گڈ بچے او کنا زٹک شو ما او دنا بدمعش جوڑ شو دا سوای دا کم لے ونے دا کم تا ویزون تا منگل کڑی دی بے خو باسی اغه ور کا ٹھیک کرتے دلتے غلط سنگ او کو د جنے پ مخ کی دس بدمعشی وکڑا چ جنے د د پارا نور نفرت پیدا شو منگا ول مینا جوڑا ول اغه نور نفرت پیدا شو پول کار دی گڈ وٹ کو تم دا پو ایک چ داس جانی دے ک بدمعش تے کم طریقے سره ملاو شم ورتا دی ٹیم فل بدمعش دی نینو وزنی ور یا اللہ یو لاس مان دی بوجی او چا پکڑا تم نہ طاقت پک راغلے دے دخ سے دیر تے ایک گڑبڑ دے وک بدمعش لالا زے مستا سو جمعہ خان تا سو مرگرے تا سو روڑ تا سو نمک خوار تا سو خے جی ہے ما س اڈر ستے جی ما پوری اڈر کو جی سوک دن نہ کول دی اوس پیدن نہ کما اس سو کم نہیں دن نہ کول ہا زخبل بدل پخپلا غستے شما ماتا جی سوک پلار کیوں دری گی اب یا دیم سال آلی دبا زما سے بدل آلی زداویم جی قانون لاس کے ماخ رہے کنے جی زما لاس رو خالی دی کم دے قانون قانون مطلب دار جی چاما نے ظلم کول سوک قتلو قتل کول داو قانون لاس کے قتل نہیں کنا زخو ما خو پر جوڑی گی ستا یار ما چتا منے کم آو آو اے جو مخانا پاگے کے سمرا زور راگ دے دوبورا گا سومن بورے تسو اونی رو گی زلتا دا بوجے پک پل زیکا ورشن غر کا تو رنگ پری دی ہر سیرا پور کا جانی بدمعش راځه تاسو کې نه تاسو ولې ځان سره کوي پر دې غریب سره دې دغه لوخي مات نه کوي دا بوجه خو یو څه کنه خپل ځل اور اسه راشه دا اوچتا کا سپیانی ما پیانی وګه لگا توي داسه او یا الله دا په یو لا بشابه یو وخت پک روټه خوري اوس دې شربت اثر ختم شي دینه مخ کې چې څوک د لاس نه ضایع شي اے الله هغه سړی کم خواته لري سړی دی خدای په ګولی اولی دا څنګه شربت لاولې مان بدمعش جوړ کړه دنه خو فل بدمعش جوړ کړه دا خو اډول ټیکی کینا زه زما بندوبست ول کوم بیا راولم خدای دا زم به خو بنیاد وباس دی ورشه ورشه سړی راول چې دل څور کی به ته خود شي ها اپا اپا جلیل لالا زه ورتم چې تاسو له ساده یخ جوس موس او ساده شربت بندوباس وکما ول چې تاسو تر کې سری نوډل خون کوي کنه جوس موس څه ته وای دا د کیلې جوس دی هغه ملک شه کو جوس شوټی کې نه موس چی شه دا تا ته زده سیار باس خان کار ما کنه ته ما وای جوس رس کې زه کومه وا سړی ما ورشه چرته د ګنو شربت راوړا چرته وغیرہ راوړا چرته بټه و لگاوا چرته غانه و لگاوا چې ګړو خو ته په مونږ کې فرص کې حاجی خان بس غانه بندوبست کوم دي زرزا زرزا کنه سره راوړا چې په خود شي نه نو ساده نه وباسي ګوره سمباله ا زرزا زرزا انا کومه تو دا سبق ویلې نه جی نه نه ویلې کړه ویری ګډ تا زدل تا وزیر تعلیم لګو یار جی بیام با خرابی گی جی ہاں اللہ دے ستاسو بدمعشی ہم تک کشان لے ری آمین تا سبق ویرے لگ جیر جانی لالا بیا تا ایش نلگو تو خوب خیار ہے ہر سبا رانا سنگ لگ جیر جانی لالا پیتا دیرا لسکا خدای دے خر کرا آمین رکا زی لکا کلا برا زی را گڑندی شوئے را گڑندی شوئے
دا غوس فل بدمعش شوی دی دنه دا بدمعش او با سوی ست تعویز هغه او بو کی سوا چوی دلته اوپر راوړه اوپر راوړه اوپر راوړه اوپر راوړه دی پر راوړه کینه تکینه د پټه واه دا تبا کرا کار زو کوم یې ستړي کوته او اوس دستي ست دی کی تعویز واچو چې دا په خود شي دڅ دڅ پاسې تاس دوار پاسې پاسې پلوک شابه دوار منډه کوي هغه پلیټ فارم ته لاسره وی بیا راځي شاوی منډه کوي ماشي په منډه لاړ شو بیا راشي ته منډه کا زب چې منډه کا چې ته پرې ده منډه کا جی زب چې ده پرماش لا لا دې پرماش لا لا یا خو بوس کا یا خو بوس کا چې دا مازغه دې کار وکي ها ها نوم می جمعه خان دې د جبې پر دې پیدا يم او جمعه پورس بتن نمرې زکتا کار ننډي روټه کړې بس ولې کینو دا ما خامخ سره وای خوش کی راغې کنه نظر یې کړې دا د چه والا چه والا چه را کرا یار دا والا ته پکې پي ماړه یار ډېر چا کا سم جاني ها جاني جی جی سیوا جی الکا ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو جاني ٹھیک کنا وس آ ولی ولی لگ دے غوارا شا جی جی سیب جی سیب دلته اترے جی سر جی دا تو خلک بار روز کرا ته ډېر کړ پد ماش تو بابا تو بابا جو کلی ما جی نن دا دي چار سدي دا ديري تا ټکي کړي دي کمه دا چار سدي ديري ماوري دي تا ما خدای دې لري خدای دې لري چاله پپڑا کمر کوم چاله لا سمول وا لکستا مازغه پزې دي جاني ارس گډ وټ شو سګډ ټول پلانینګ تباو برباد شو سو شو دا د لاسا وري او د لاسا هغه اول چی شربت راوړو کنه هغه ما غلطی سسکلو ها ما نه بدمعش جوړ شو ها او زه چې ټیک شوم دا نه بدمعش جوړ شو او هغه جنې رااله او هغه جنې په مخ کې تا کم خلینه خبرې ویستلې بدمعشي والا اگر مینې په ځای نور نفرت پیدا شو دا غیستا د پاره جنې دې بيزه تکړه او کنه دا دې څو کړ ما او کنه حرام شکه ما غیته د خوینه خګم خطر یا تا دوم نه بدمعشي تا ویل ما دوم نه خلق وجلې دي ما ډیره ډکی کړی دي زبداو کما وکه تپوس ددنه اغه نه تپوس وکړه نه ما خو هیڅ نه کړی خو دې چی جی اغه هر څه دې ګډ وډ ک جون دې خلا پرې دا د ډیرې نه دې مړی را وسته و دې وجلا ما دې کسبې ک ما چاله پړک ما کړی مزه خو مې بزلا دې زما کې دا ګورم په میګي خپل یکدم ما مړی جړ ته کړی هروړه دا تا نه دې کړی اغه ټیم ته په خود نه وی دا نه دې دا اغه تعویز لا چولې او اغه تعویز ته لیوانه کړی نه ا ټیچر زما سویل او داسې خبر دی ته وکړې چې غریب داسې رپېدل کسم ما چرته مړه نه کی دا کور خوانه دراته مې جړا وځونه راته وي تباشو ما برباد شو مې دا مې کم سړی سره مینا وکړه دا مې سو وکړه دا تپش تر پاسه دی فکل تر پاسه دا تر پخ دا فکل تا دې تا وې دا کړو دې دې خرکا ما پاغ جنې سمنه وسو کې پاغ استاد چې ما سره مینا وکړي تا غریب مال نه فرض پیدا کو دا غریب په دې کې والله خلی پرې دم کیره پانه سی ګوره پانه سی په دې زی دی وژنم خدای دې خر کا ما په ما سری باندې صبره وسې کړی وي ما دا غریب په سر کې ځان لسه پیدا کړو او تا ما نه تاسو تعویذ راکو چې دا غریب مال نه فرض شو نن در باندې دا ټنډې ما ته ما
حال ما تو تا تا بي جوړا چل چل تر دې کړه دا تور تا بي جوړا تو ور جوړا کر نه جوړه دا داسي کارو سېوا ها ها دی بس خم دیاری مزدوری با می کولا خم مهنتی ساڑی اوما تو مزدوری نوی او بس دی روزگار شما او خرچی خوراتا پا غاڑا وی کنا خاڑا وال بچی می بس دا بیا ما چه سوچ کف چه یار صد آسی ہو کما چه دو پیسی می گوتو لرا دی بس دا سوچ پا دیس نتیجو را سیدا ما دا کار می شو شورو دا خوار بار بچیو دا دی غر کسا دیارو دا بچو نخلاص کما نہ دخل کے کرن رہنا ہے خدا دی پیخو باسا بیا بنو یہ بھی دیکھے او با تو بابا نہ تو بابا نہ بابا تھا بھی نہ جوڑ نہ ددے تو بھی سر بستا امین واپس راشی اغا زما کر دے پاس شبا پاس او دا سٹیشن پہ حدودو کی نہیں بنا ہاں شبا دے سا لوردا کنی بابا جیل تا کون دے وردا دے دی پیخو باسا غرق پڑتی کرو تو بدمعاشانو دی واڑو لو پاما دا خونی سمڑ پر جھنڈی دا قصور خود دے دے او ټول نغړ قصور دادي دا جادوګر نه دي ما خو د تعویز کوم او دا کوم او دا کوم دا به خون باز ما د دې صفات اور غاړه راغې یار غاړه دا دا هو ستاره ګرم چای اقاشا اله اخبار ولا خپل کی دا کیره اوس پتن دی مان دی لاس کی دا ها اغه ټیم خو دې بوجه د سره اوچتول په یو لاسمان دی او د سره غرزول او دا دمر اوچت کړي او د سره غرزول او سم ځان نه دی علاکو خان جوړ کړي او د سره خبره تا غجنې ته وکړي سم دی راولې دا هغه ستا مخامخ کو وسره له بیو ششوي بای اوه خبر اوره ډیر په ګران مستا کار جوړ کړو هم دا زړه مې غوړي په دې لوړ دې سر مات کما ټول ار صد تباو برباد کړ په دې جبه د لاسه ا مشران وای کنه خپل خپل د کلا د خپل د بلا د او سم سره جوړه کلا د عمران کړه دې خپل د لاسه دې جبه د لاسه نو دا جبه خو استاد لاسه ورانه شو کنه الټا پلټا تعویزونه دی راوړل موږ باندې دې وسکل بشتیا وای دا خو شکر وکا دا خو شکر وکا چې زه په هوش کې رالم نه نو دې دواړو کې به یو وې یو بنوې به بنوې تب هم نوې تب ما د نکړې وې 302 کې دواړه بنوې ا خدای دې پیخو واسه تا د باندې ونه سکول یار هغه په منګ نه اسکری تا په منګ زور باندې اسکری ا شین کې بابا تا را وته دا علم دې دا علم دې دا علم دا تعویذ نه کوي تعویذ بدل در کی اجنې به تا سره مینه شروع کی اوټه را نفرت شروع کوم ما دې هغه تعریف اورې دی نو زکه خو استاد پارسنه کوم نه یار او هغه ته مې خورم ویلې دي نو زه دا غواړم چې دا رښتیا و چی کنه نو زما دې څه قصور دی قصور دې دا دی چې بې ایمان خلکو سره تعلقات دي نو ما ته څه دی هغه پتن دی لیکلو د سر خوړې دي اکه ما لګا شان د مینا وا هغه م لاړه ختمه شو نه ختمي کی دا زمره غب خو نه دی الله به السلام علیکم جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام اوی خو پیځه شپږ زره جواب را کو دا خو ډیر یې ری دی دا او کنه او لو پټه څنګه ټینګا چواله دا دوم نه یې راواله څنګه ټیک ټیک ټیکم جی ټیکم خا ما ته دی ویلې چې ما تاسو ډیر بدتمیزی کړې وا نه جی نه بدتمیزی خو نه دې کړې تاسو نه نه کلا کلا کړې دا با سر کی جی خبر شي اغه ما اشربت کړو او په اشربت کې تعویذو به مونږ دا ویلو دا علم دې به خغه تعویذونه ور کوي مازغه په پځې شي څو بدر وځي ما خواشي منګ خواږي لپاره تعویذ کړو اول دې بد ماشه بیا زبد ماشه ما هغه بد ماشه کی زه زنه نوم خبر دې ما ته تا بوجې جو تورې تا نه موري جو تورې او ما ته اوس ته بدر ویلې نه جی ما ته سره بت ویزي کړو نه نه اس خبر نه ده خیر نه خبره ده کنه جی مطلب تاسو باندې مخه پکې گئی او جی اصل کې بس واغه ټیم دې په مزګو کې څه ډس شوی او پتا نشته ډس نو شوی پورا ډس غلط پکې شوی والله کو بزان پې شوی ما کا بم چا دې او هغه ما ته ایتاب هم زور نه کړی دې ما ته ایتاب هم چا پیا نه کړی وی والله کدې څه خبرې ما ما خو نه شرط میګې نه دی وجه جی دې ما ته ایتاب چا سدي ډیر نه کړی وا ما جی ما سکړی ما په جوړ کې چرته پړې نه دی کړی دې وی نه ته قاتل شوی وی تا مړی کوم ما تاسو سره کبته میږي کړی زه نه بخاله غواړم ښه نه چې زه خپه نه يم تاسو نه هیڅ خبره نه ده ګورې تاسو مال خپه کیږئ مخه دا غره چې ټوله زما ها او ټوله زما و د دې هیڅ قصور نشته ابا کله تاسو مال خپه شي ګنه جی تاسو یې کیږئ چې زما د زړه په درزارې شي تاسو مال خپه کیږئ ما تاسو مال منورې کیږئ ما تاسو مال خپه شي ما دې خدای په ما باندې پوز چلو شي زه خو به وشکېږم مړ کېږم را غورځېږم بالکل ښه سو دلمو چت کړی
پخپل خو خو خیر دی پخپل خو خو آ دا که خان دی وی خان دل کنه یعنی خو بیا دای سړی رانه وری یعنی استاد خوینه خدا خندا عمر له کومه ګره او دا ارڅ چې شوی دی کنه دا ستاسو مینه د پاره شوی دی هغه وی کنه چې مینه کې سړی سرواله برواله ګرځي او لیوانه شي اما هغه کار ته سره وشو بس لیوانه شوی مو بګی تاسو خپه خو نه یې کنه نه جی خپه نه یم ګورې چې تاسو مال خپه نه شي ښه که تاسو مال خپه شوی نو قسم دی لیوانه کېږم ښه